د جنگ مورچل د جنگ دفتر زما په خاوره جوړ دی یو وحشتناک پوجي یرغل زما په خاوره جوړ دی په پښتونخوا کې نور د جنگ تورنمنټ نه منمه ډالر پینډۍ خوري او ګوبل زما په خاوره جوړ دی اوس وخت نور خپلې فیصلې کوو شاهده تر څو به په جرګه پسې جرګې کوو شاهده تر څو به احتجاج مظاهرې کوو شاهده تر څو به دا د پلار نیکه قصې کوو شاهده تر څو به غبرګې جنازې کوو شاهده تر څو به مو د غم اوښکې د سترګو نه راساسي باغي شاهده پښتانه دې نور راپاسي دا یو نه کوي ډېره زیاته مننه د ګران صاحب امان اواز صحیح دی څه پارټیانې څه جنډې شولې بدلې څه سرونه څه شملې شولې بدلې او ما کاته چې د پینډۍ په دروازه کې لوی نظرې شولې بدلې څوک تور پاکستانی دی او څوک سپین پاکستانی دی یو کس پکې د هر چا نه نازبین پاکستانی دی زما په حق خو دواړه کاپیران دي زه یې څه کړم کو سور پاکستانی دی او کو شین پاکستانی دی زما په حق خو دواړه کاپیران دي زه یې څه کړم کو سور پاکستانی دی او کو شین پاکستانی دی مولا پاکستانی دی هم دین پاکستانی دی منلی د قرآن په ځای آیین پاکستانی دی مولا پاکستانی دی هم دین پاکستانی دی منلی د قرآن په ځای آیین پاکستانی دی شاهد د دعا د قبولیت په تمه نشي ویلی په آخر کې دی آمین پاکستانی دی د جنگ مورچل د جنگ دفتر زما په خاوره جوړ دی یو وحشتناک پوجي یرغل زما په خاوره جوړ دی په پښتونخوا کې نور د جنگ تورنمنټ نه منمه ډالر پینډۍ خوري او ګوبل زما په خاوره جوړ دی په پښتونخوا کې نور د جنگ تورنمنټ نه منمه ډالر پینډۍ خوري او غوبل زما په خاوره جوړ دی شکر دی خدایه پیښور هم په پنجاب کې نه دی شکر دی خدایه چې کابل زما په خاوره جوړ دی نو نظم د سره وایم چې د علم او د پوهې د شعور ډیوه په لاس کې دا نظم زما ټول ساحل صاحب ته ډالۍ دی زه ځان دپاره اعزاز ګڼم چې زه د هغو د مخې نن شعرونه وایم زه خوشحاله یم چې د علم او د پوهې د شعور ډیوه په لاس کې د خپلو روایاتو د دستور ډیوه په لاس کې د پت او د پښتو او د غرور ډیوه په لاس کې د امن لاروی لکه منظور ډیوه په لاس کې د خاورې د وطن د خپلواکۍ سندرې وایم د مینې محبت د ورورولۍ سندرې وایم د دنګو غرونو شپون یم غرسنۍ سندرې وایم د دار په سر ولاړ له زندګۍ سندرې وایم زه څومره لیونی یم لیونۍ سندرې وایم پرون درته لګیا وم او نن درته غږېږم تاو کړی مې د سره دی کفن درته غږېږم په دومره ډېر مخلوق کې زه یو تن درته غږېږم زه هر وخت په حالاتو د وطن درته غږېږم د کونډو یتیمانو د سرتورو قصې وکم زه هر ځای زورور ته د کمزورو قصې وکم د سپینو په غوږونو کې د تورو قصې وکم خپل ځان راځنې هیر دی او د نورو قصې وکم که خان دی که ملک دی که ملا دی که نواب دی جنرال دی که والی دی یا که بل یو جی جناب دی دا ټول خپلو کې یو دی د دوی یو حساب کتاب دی کوم دوی وطن فروش کې شیخ و دغه ځای خراب دی که خان دی که ملک دی که مولا دی که نواب دی جنرال دی که والی دی یا که بل یو جی جناب دی دا ټول خپلو کې یو دی د دوی یو حساب کتاب دی هم دوی وطن پروش دی شیخ و دغه ځای خراب دی راجمع شئ راغونډ شئ یوه بله لار وباسو د چا په لاره نه ځو ځان له خپله لار وباسو سرونه په کږدو خو مکمله لار وباسو راځئ د پېښور نه تر کابله لار وباسو دا نورې قصې پرېږدوئ اوله لار وباسو د دوی د دغې لارې نه بدله لار وباسو
نو اوس وخت نور خپلې فیصلې کوو شاهده تر څو به په جرګه پسې جرګې کوو شاهده تر څو به احتجاج مظاهرې کوو شاهده تر څو به دا د پلار نیکه قیسې کوو شاهده تر څو به غبرګې جنازې کوو شاهده تر څو به مو د غم اوښکې د سترګو نه راساسي باغي شاهده پښتانه دې نور راپاسي